السلام علیکم ګرانو کتونکو په خیر راغلی ستړي مشي نن موږ روان یو ایلم کریک سټریټ پارک ته ان لوئس سنټر اوهایو کې دی دا یې کولمبس سبرب دی یعنی وړو کې علاقې سره ملاو دی نو دلته اوس موږ ځو نن 5 ستمبر دی هفتې ورځ ده اور موسم ډېر ښکلی دی نہ گرم دے اور نہ یخ دے 79 ڈگری فارن ہائٹ دے پارک تا ڈیر خلق رازی معشومان لو بھی گئی غٹ خلق چی دی اگئی ایکسرسائز گئی مونگا پارک تراؤ رسی دو دا ڈیر زیاد لوئی دے یو طرف تا بیچ دے اور یو طرف تا ڈیم دے ماشومان لو بھی کئی دلتا خلق دلتا پکنک لرازی پور نٹو لخلے پخلے راڑی نو دلتا پخئی اور بیا دلتا کی اخری دا اس یو فیملی راغلی دا پکنک مناو لدا دلته اوس وګورئ ډېر خلک راغلي دي دا چې تاسو ته ښکاري بره دې ته به اوس مونږ بره خیجو دا ډېر زیات اوچت دی دلته بره نه ډېر زیات خوند کوي چې که ته ګورې دلته کې خلک ایکسرسایز کوي مونږ به اوس په دا چې تاسو د ښکاري پړوی جو پړویو باندې به بره خیجو دا ډېرې زیاتې دي نو بیا به مونږ تاسو ته بره نه وکړو دلته ډیر خلک خپل خپل بوټس راړي نو دلته کشتیران زما زړه کیږي چې څنګه دلته یی داسې هر څه کې خلک صفائی کوي خپل ځای صفا ساتي خپل وطن صفا ساتي
اوس ماقام کېږي نو بس مونږ اوس واپس ځو او چې څو نفره مونږ راغلي په پړو باندې اوس به مونږ هغه په هغې عمره به مونږ اوس کته کوزیږو. زما ویډیو به ستاسو خوښه شوی زما چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ ویډیو شیر کړئ الله حافظ خدای پامان.